زمون روح چرته ګرځي د شپې خوب کې څه ګوري څه ګوري زمون روح د شپې خوب کې دا ګوري یو پیر له یو مرید راغی ویل صاحب خوب مې بېګا لیدلی ویل څه ویل زما لاسونه په غلو ګنده دي او ستا لاسونه په شاتو ګنده دي پیر ته یې وویل پیر وخندل مریدانو ته یې لوم کته زما لاسونه په شاتو ګنده دي او د ده لاسونه په غلو ګنده دي ته دنیایي سړی ستا په لاسونه په غلو ځکه ګنده دي او زه خو پیریم بزرګ یم زما لاسونه په شاتو ځکه ګنده دي مرید ورته وایي جی دې نه مخکې یو بل ټکی هم شته وایي بل څه دي وایي زما لاسونه ته سټې او ستا لاسونه زه سټم ولو ویلی خبیثه مرداره ویلی د دې تعبیر څه دی تعبیر خو ښکاره دی د پیر تابعداري عوام په دې نیت کوي چې ده سره دین دی په دې نیت ځي که نه ملا له په کوم نیت ځي چې ده سره دین دی او پیر د مرید تابعداري په دې نیت کوي چې ده سره دولت دی نو د غلو لاس دی سټي او د شاتو لاس هغه سټي زما په دې خبره پوهېږي مونږ هغه شي تاسو خیال راغی دا ډېر ښه کار دی ځکه چې دا جنا صاحب کړی نو هغه ورځ مې یو ته ویم ال جنا صاحب خو ګاندي ته دام ویلي وو که نه جنا صاحب خو ګاندي ته دام ویلي وو چې ګاندي ته تپوس وکړو په انګریزۍ کې ورته وایي چې وټ از یور پروګرام مسټر جنا پاکستان دې جوړ کړو ستا پروګرام بچی نو مسلم لیگ وایي چې جنا صاحب ورته وویلی چې مای پروګرام اسلام مای پروګرام قرآن نو جنا صاحب خدام ویلی چې مای پروګرام قرآن او قرآن نه په 43 کاله کې تاسو مسلم لیگ سره جوړ کو مای پروګرام اسلام هغه اسلام نه تاسو په 43 کاله کې سره جوړ کو بلیارد جنا صاحب کړو نو دا مور یاره خود د دیر رزیلو ته مې هغه الفاظ په خوله نه راځي چې ورته وایي دا داسې کمسل قوم دی کمینه او رزیل د دوی هغه مشران هغه کمسل او رزیل چې دي ښه پوهېږي چې په دې د قوم بچي تباه کېږي لګیا دی ښه پوهېږي دې ملک کې د قوم د بچو د خیال ساتلو ډیر ضرورت دی او کدی ملک ته د بیډی د الیکشن ډیر ضرورت دی د چواریانو د جمعداری ډیر ضرورت دی د قوم بچی سره حکومت سره د قوم د بچو غم نشته بالکل سه سیاسیانو د قوم د بچو د ذهنونه تباه او برباد کړه هر یو وایي چې زما ډله دې جوړه شي قوم د خدای په سیلاب یوړی دا د قوم بچی چا راویستی په صدر ایوب پسې او دا چسکه چا چولې وه د قوم بچو ته د قوم بچی تباه کړه آینده به په مولیانو کې م تاسو ګورئ ښه عالم به په دوربین کې م نه پیدا کیږي په دوربین کې ټول به دا د سکول استادانې یک دونه دونه او دو دونه چار بتی جوړي یا د جوماتونو امامان بوی او مړي به لمبۍ را لمبۍ دغه سیزونه به مدرس عالم بخاری او ترمیزی او ابو داود لولولو والا مدرس چې دی هغه به عنقاشي هغه نه پیدا کی یو خبره چې پېښه شي یو خبره اوس مزید دپاره درته وایم مزید دپاره تاسو وګرځئ تپوس وکئ چې په جنت کې به د جنت دا حورې جوړې د څه نه د دې د بدن دا ماده به څه شي دا به د څه نه جوړي که بلې جمعې لم ما ته وویلې نو بیا به م یقین راشي چې واقعي سړي پاتې دي لا کې دې سړي ختم شو ختمي اعتراض کولو والا ډېر دي بلکې سوڑی لٹولو والا ډیر دی لیکن کراو صحیح خلق پیدا کی دل چی دی دا بگران شد لکه پا پاکستان کے لیڈر آلنگا شوی دا صاحبا لیڈر گی روڑی
چاچه د دوانو اخبار واغستو ام لیډر ګید کله کله ز دکان کې ناشته ما خلک راش می کار داسې نه داسې داسې نه څوک د جناسه خوره ده څوک د باچا خان خوره ده څوک د نواب نظر الله خان پر کټه ده څوک د مفتی محمود یو حال د دې قوم مزاج اوس هغه قوم به مونږ کوم ځای نه پیدا کوو چې کوم قوم په دې کائنات کې هغه سټیټ ته ځان ورسوي چې امریکا مریخ ته تلی شي دا زه ولې نشم تلی امریکا سپوږمۍ ته تلی شي او کاڼی راوړي او په ټول پاکستان کې د هغې نمایش کیږي زه ولې نشم تلی خدا اغا محمد رسول الله امتی چه امریکا با مریخ تزی او محمد رسول الله لا مکان تتلی تا خدا خدای پا دیدارم مشرف شوی تا خدا اغا امتی پا کار داده چه تا پا خدای قسم پتا که داس خلق تیر شوی دی پتا که پا زمکا بناس تو لوح محفوظ باور تخکار دو مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ پزمکا بناستو او چه مراقبہ بے اکرن لوح محفوظ بے لی دا تفسیر مظہری لکلی دی دا دے آیات پا زمن کی یمحو اللہ ما یشا یمحو اللہ ما یشا چه دا مجدد الفسانی دا زامن و استازو مولانا طاہر نامائے وا دا چه پا لوح محفوظ بانے نظر پریوتو اغا مولانا توائر پر لوح محفوظ شقی لکلے شو بدبخت دیڑر خپشو چه دا خو زما دا زامن استاز دے پر لوح محفوظ بدبخت لکلے شو دے یا اللہ دا بسکی نڑکی ورطرار لے چه دا نیکان و خلق پر دعا کل تقدیر امرت ش نو دعاگانی میں ویل شورو کرے چه دعاگانی میں شورو کرے نو میاش پس میں چی بیا پا لوح محفوظ نظر پریوتو نو زما دا دعاگانو پا برکت مولانا طاہر دا شقی پزے سعید لکلے شو یعنی دا بدبخت پزے نیک بخت لکلے شو پتا کی دا سی خلق دی ناس با پزمک ہو او کتو بے لوح محفوظ تا کی خلق دا سی تیر دی سلطان الاولیاء یو ډیر لوی ولی تیر شوی سلور پنځه سوه کاله مخکې دغه زمانه کې یو عالم و قاضی ضیاء الدین نامه وه سلطان الاولیاء ته به رباب غږېده قاضی ضیاء الدین سخت خلاف چې خلاف و یو ورځ یې په ډیر په غوسه شو مریدانو ته وی چې راځئ خلکو ورته ویل چې جی رباب چې غږېږي نو ده باندې حال راشي لستوڼی ډیر لوی لوی دي نو رباب ته لستوڼی داسې داسې قاضی ضیاء الدین ورغه مریدان ځان سره بوتل ول راځي وجنه مای پرې دمای نه چې مجلس تا ورغه رباب غږیږي چې په سلطان الاولیاء حال راغه قاضی ضیاء الدین ور پاسې ده او سلطان الاولیاء د دې ځمکې وښت بیا تیر په سبا ور پسې بیا لاړو چې بیا لاړو په هغه چې بیا حال راغه بیا رونی و د دې ځمکې وویشت په درېمه ورځ ورپسې بیا لاړو چې بیا لاړو چې سلطان الاولیاء باندې حال راغې او قاضی ضیاء الدین ورپاسې د راوی نیو ډېر کوشش وکړو خو راوی نه ویشت چې راوی نه ویشتو را روان شو مریدانو ته راځئ ورکې کوي د مخ مه ګورئ دا چې ځای ته راغله مریدانو ته تپوس وکړو چه دو ورځې خو تا په ځمکه راوویشتو دا نن دې ولې راونویشتو ویل ورکوئ ویل نه جی حال به وی ویل حال ویمه ویل او ویل په ړومبۍ ورځې چې په ده حال راغی نو د ده روح اول اسمان ته پرواز کړی و نو اول اسمان پورې رسایی زمام کېدی شوه نو راون مې نیوه د دې ځمکې مې ویشت په دویمه ورځ چې ورپسې لاړم او ده باندې حال راغی نو د روح اوم اسمان ته پرواز کړی
نو آلتا زمام رسائی که دیشو آلتا نمیرا واپس کو دزبکی میویشت نن چه ور پسی لارم او پا ده بیا حال راغه نو ده ده روح ده صدرت المنتحان هم پورتا تلیو آلتا ملیکی و لاری وی راتوی چه قاضی سیب دیزی نمخ که تنشت لی تاسو که داسی خلقم تیر چه پجون با ده چه روح ده صدرت المنتحان مخ که پرواز کولو ننستا روح کم زیتا پرواز کئی زمون روح چرتا گردی دشپی خوب کی چگوری چه انسان تا ضرورت د وحی اللہ پاک ولی پیخ کرده و یا انسان تا اللہ پاک د پیغمبران اور در آلیگلو ضرورت ولی پیخ کرده و زکا چه ما یو جمستا سو مخ کی عرض کرده و چه انسان اللہ پا ٹول کائنات او مخلوقاتو کی او عظیم مخلوق پیدا کرے زکا چه کم عقل او فهم اللہ انسان تور کرے دے نو دا عقل او فهم اللہ بل مخلوق تن دے ور کرے نو چه ارکل انسان تا اللہ دمر عظیم عقل او فهم ور کرے دے نو بیادت ضرورت دا وحی یا ضرورت دا پیغمبر سو پکار داو چه انسان ٹول فیصلی پا عقل او فهم باندی کول ما پا دے سوال پوش ہوئی زکا چه ما خپلا یو خبرہ کرے وا نو زد آغی جواب کوم ما خبرہ دا کرے وا چه قرآن کے لفظ رسول چرا غلے دے نو دا احناف و مذہب دا دے چه دا رسول نا مراد عقل کامل و عقل سلیم مراد دے نو چار کل انسان تا عقل کامل و سلیم خدا ورکڑے دے نو پکار دا دے چی دکی قوت دا ہر فیصلی وی نو بیا دا وحی در اتلو ضرورت سو دا پیغمبرانو در اتلو ضرورت سو خو انسان با پخپل عقل و دماغ باندے ہر فیصلہ کولا عزیزانو دا دے جواب آسان دے یو فیصلہ دا جزیاتو او یو فیصلہ دا کلیاتو انسان تا چی اللہ عقل ورکڑے دے نو داغے دا مانا دا چی پدے کائنات کے بتا دا کلی فیصلہ چنگا کہے آیا تبم شپیتا و اتیا و دوسا و خدایان منی او کنتب دا یو خالق حقیقی منلو والا جوڑے گی نو عقل قدرت دے دا پارا در کرے دے چی تب پا دے ٹول کائنات کی ریسرچ کے سوچ بکے فکر بکے چی داش ہے چا جوڑ کرے دے نو داغے پاسی منظر باندے با دماغ غلیز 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 بھئی دا دروازہ دا دا چا جوڑا کرے دے نو دماغ بس غلے چی سوک دے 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 جوڑا ان کے چی غیتا ترکان ہوئی دا شیشہ جا جوڑا کرے دا نو دماغ بس غلے چی سوک دے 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 جوڑا ان کے چی غیتا انجینئر ہوئی دا پکی چا جوڑ کری دی نو دماغ بس غلے چی سوک دا سی دماغ والا شتا چی غد یو دمرا غندی اس پنے نا یو دا سی شے جوڑ کرے دے چی لاندے سمر دنیا تی پارام ناستا دانن ستا پا ملکی توربیلے ڈیم دے یا دا ورسک ڈیم دے دا ڈیمو نا چا جوڑ کری دی دا یو انسانی عقل ایجادات تی دا انسانی عقل دا عقل ایجاد دے چی بای دا اوبدی دے تا ڈبوا چوا دب نلان دی بیا پکی سرنگو نا جوڑ کا سرنگو نو نلان دی بیا دا جنگ نیٹرے انسانی عقل جوڑی کری دی انسانی عقل جوڑی کری دی خود کافر و عقل جوڑی کری دی گورے پا پاکستانیانو تیر نوزی پا دی روٹی خلاص پا دی کسا ڈبو چرتا تیر نوزی جی تور بیلے ڈیم جوڑ پاکستانیانو جوڑ کرے
یا دی انجینئرانو جوړ کړی دا انجینئران اوس خلیله مې بل سراله دی کوسه ډبو باندې تیر نه وځی چرته دا د امریکې او د برطانیې او د جاپان او د چین انجینئرانو دا ډیمونه جوړ کړی دي بیا دا جنریټرې چې دي دا انساني عقل ایجادات دي انسانی عقل دا جنریټر جوړ کړی دی چې پاس نه به پې اوبه راځي لاندې به د هغې سرخ تاوئ پاس به پې جنریټر تاویږي او جنریټر د پاسه بوشونه لګولی دي دا جنریټر په دې بوش باندې به کرنټ پیدا کوي او کرنټ لی بیا تارونه او دا بجلی ګرونه او دا لانجې کنجې دا ورپسې لټوئ بیا اغا بجلی بیا د تار په ذریعه باندې د پکو تراولا او بیا د ایټرو تراولا او بیا د دغه تراولا دا د انساني عقل ایجادات دي. اسې خپه نه شئ تاسو مونږ هم ځان ته انسانان وایو کنه او دغه هم انسانان چا چې دا ایجادات کړي دي. اوس یو ایر کنډیشن وګورئ ایر کنډیشن دا چا ایجاد کړی دی دا انساني عقل ایجاد کړی دی. یو دومره غوندې ډبلی په کمره کې ولګوه ټوله کمره کې به خلک برستنو کې ورته پټ شي دومره یخنی به جوړه کړي دا د انساني عقل ایجادات تاسو خیال راغی نو په دې انساني عقل باندې دا فرض و چې ته په دې کائنات کې به ریسرچ او سوچ کې او عقل بس غلې چې دا چت چا چولی دی دا دیوال چا جوړ کړی دی دا پلانې چا کړی دی بیا به د عقل لاړ شي آسمان ته چې دا چت ګلکار اچولی او په دیوالونو یې ټینګ کړی دی دا دومره عظیم آسمان چې دی دا چت چا اچولی دی او دا یې ټینګ کړی په څه شي دی عقل به دې طرف ته بوځي بیا ستاسو خیال راغی خپه نه شئ مونږ دا جومات کې چې کوم ناس بزرګان یی دې جومات نه چې وځئ په ایمان یې وایي چې ستاسو عقل چرته دې ته هم ځي چې یاره دا بار پکوړو والا ناست دی دا پکوړې پخیږي چې دا پکوړې پخیږي څنګه دا سوچ مو هم چرې کړی کړی پخیږي څنګه خو یې خورئ لفافه م روانه کړي یو ګنډیرو لفافه په لاس کې والی او شخوند وهئ لکه د چیلي په شان او په سرک روان یې او یا وږو والا تیریږي وږی تېوالی وه دغم کېو یا کیله والې وی خورې پوستکی لار کې وغورځی دا عقل در کې نشته چې لکه د کیلې په پوستکي سړی وخوئیږي خپه ماتیږي نا پوستکی به په لاره کې وغورځی مونږ کې دا عقل دی دا نور قومونه چې اسمان ته رسیدلی دي هغی په عرشی کې سوچ کوي ما د بار ملکونه کتلی دي بار ملکونه په سرک ډبلی زوړن دي مجال شته چې سرک د پاسه پوستکی وګوره یو میل ډبلی لرې دی کیله سړی وخوره نو پوستکی به لاس کې نیولی چې لاس کې نیولی چا ډبلی ته ورسي نو ډبلی کې به پوستکی واچي په لاره نه غورځي مونږ که ښځې دي که ماشومان دي که لوی دي د پلاستیک ګوتۍ راوتي دي د ماشومانو غل متیازې به په ګوتۍ کې واچي یا پوستکی به پکې واچي ور به لرې کړي وېڼۍ ته بیا راوباسي هغه وېڼۍ چې دی تلي لاندې ګټر ته په اتمه ورځ ګټر بند شي په سرک باندې دا سخاو برابېږي شړاپ شلوپ جوړ چې ګورې صاحبه دا د پلاستیک ګوتۍ دي او پکې متیازې دي او غل دي او پوستکی دي او خټکی دي او څه دي دا پکې نښتي او دا دا ګوتۍ ته خلک راوباسي دا زمونږ خلکو عقل نو اسې زه کله کله سوچ کوم چې زمونږ دا ملک به هم هغه معیار ته ورسي چې کوم معیار ته د نور ملکونو خلک رسېدلي دا به هم هغه معیار ته رسي دا خو چې ورځ تېرېږي د خدای بې وقوف او کم عقل ته جوړېږي چې ورځ تېرېږي مذهبي تعلیم دوی نه ووتو دنیایي تعلیم دوی نه ووتو سړی کې خو عقل په تعلیم او په فهم په تعلیم راځي اته ووته
نه دنیایی سبق زمونږ لکان وای او نه مذهبی سبق زمونږ طالبان وای دا دواړه ته وای نو هسې دې نه بعد بم دا قوم چرته دې سټیج ته راځي چې دا به بجلی ګر جوړوي او دا به بجلیانې جوړوي او دا به صاب راکټ جوړوي او هغه به سپوږمۍ ته الوزوي او به مریخ ته الوزوي او دا دا تمام هم دې قوم نه چرته شته دې قوم خو بس دین یو افسانه ده وای اورئ او سټ ته یې وغورځوئ او بس خبره لاړه راغله مونږ د نور ملکونو تقلید په ارامتوب کې کوو کم ارامتوب چې د بار ملکونو دی د شیطانت آ تقلید یې کوو بلو پرنټ د بار ملکونو ایجاد دی مونږ یې تقلید کوو مونږ هم راغوښتي دي ګورو یې ویډیو گیم د بار ملکونو ایجاد دی دا شیطانت مونږ هم خپل ملک ته راوستو او زمونږ بچی پې تباکیږي لګیا دی بلیټ دا د بار ملکونو ایجاد دی هغه هم خپل ملک ته راوستو زمونږ بچی پې جوارګر کیږي لګیا دی دا سفید پوشه جواری ده دننه وګورئ الکان پې سلسل او دوه دوه سوه روپۍ دونه تړي دا سفید پوشه جواری ده وجه والا جوړه کړې وای دا کار جناح صاحب کړی و